دارش تماتا کا شہزادہ ماتا کا نلا لانا څنګه چې یو پختون پختو کوي او په کور کې په دشمن باندې لاس نو چتای هم دغه شان جو پختون په پختنه چبا شوی رشتہ نشی ماتا وله نشی ماتا وله شہزادہ ګوره شہزادہ دارشته ماتا کا نلا لا دارشته بنه ماتيږي شہزادہ دارشته ماتا کا ګوره لالا خواسته تکم ماما مجبور وا دارشته نشي ماته دي زه درته ویم دارشته ماتا کا خو دارشته بنه ماتيږي دارشته ماتا کا دارشته بنه ماتيږي ماتا کا